دا مې روغتیا وزارت د هلوځلو په ترڅ کې د سعودي عربستان هیواد له لوري د نږدې 10 میلیون افغانیو په ارزښت د دې ولې دا مې روغتیا ریاست سره د 4 امبولانسونو مرسته وشوه. د دې مرستې د ورکړې پر مهال ننګرهار والي ولایتي شورا رئیس مرستیال او د شورا غړو دا مې روغتیا رئیس او ګڼ شمېر نورو ګډون کړیو. دا مې روغتیا رئیس ډاکټر نجیب الله کاموال وویل یا 4 امبولانسونه د دوی په وړاندیز دا مې روغتیا وزارت د هلوځلو په ترڅ کې د سعودي عربستان هیواد له لوري مرسته وشوه. نوموړي زیاته کړه امبولانسونو څخه به د دې ولایت په مرکز او ولسوالیو کې د بیړنیو پیښو د رامنځته کېدو پر مهال ګټه واخلي او ډاډ یې وښوده چې د امبولانسونو مرستې په ترلاسه کولو سره به په یاده برخه کې ستونزې تر ډېره کچه حل شي. سلاکار وزیر او ننګرهار والي محمد غلام منګل د عامې روغتیا وزارت د هلو ځلو او سعودي عربستان هیواد له مرستې څخه مننه وکړه چې د دې ولایت د عامې روغتیا ریاست سره د نږدې 10 میلیون افغانیو په ارزښت د 4 امبولانسونو مرسته وکړه. د عامې روغتیا د وزارت لخوا د سعودي عربستان د هیواد مرسته ده د 8 میلیون افغانیو په ارزښت سره د امبولانسونو چې مجهز امبولانسونه دي دا به هم په مرکز کې او هم ځینو ولسوالیو ته امبولانسونه وجود نه لري او ورته اړتیا شته او ورته به ورکول کیږي. دا به هم په ضرورت په وخت کې هم د جګړو په وخت کې او هم په عادي حالاتو کې به زموږ د هیوادوالو لپاره د مریضانو او د ناروغانو د لیږد رالیږد په برخه کې به سهولتونه رامنځته کړي. نوموړي د عامې روغتیا ادارې ته سپارښتنه وکړه تر څو د یادو امبولانسونو د ساتنې په ترڅ کې ترې په ښه توګه ګټه واخلي. د ننګرهار ولایتي شورا رئیس احمد علي حضرت هم د سعودي عربستان هیواد له مرستې څخه مننه وکړه خو د عامې روغتیا وزارت څخه یې غوښتنه وکړه چې دې ولایت سره د لسګونو نور امبولانسونو مرسته ترسره کړي. سعودي سفارت څخه مننه کوم چې ننګرهار ولایت سره یې څلور امبولانسونو مرسته وکړه. زه فکر کوم چې دا څلور امبولانسونه ننګرهار ولایت لپاره کفایت نه کوي. هغه د ناروغانو د زیاتوالي د سرحد شتون او یو شمېر نور لاملونه په ګوته کړل چې په وینا یې له دې ولایت سره به تر 40 زیات امبولانسونو مرسته وشي.